صاحب؟ الحمد لله طاهر صاحب تاسو خير. شكرا الحمد لله كرمنا. طاهر صاحب زمون غوډي استل خپل تعارف وکې دل تمنډي سبزي منډه کې تاسو څه پوزیشن ده؟ بابا محمد طاهر نوم ده او مارکیټ پرېس سیکرټري. ماشاءالله دي جی ته مارکیټ پرېس سیکرټري ده جی ماشاءالله. خا طاهر صاحب مونږ ته دي ګوپی لګ ریټ وایې. چار سو نہ چھ سب پورے دا کو تو نیلامی ریٹ ہی کنا جی ماشاء اللہ خا جی دا یو سونا وزن ورک جی یو دا 12 کے جی او دا تا کمی علاقے دے جی دا دا مان سے مان سے ری گوپی دے سائی سے ڈیر من نہ طاہر سے جزا کلا یہ لکا گوپی اسپیشل السلام علیکم عمران بھائی وعلیکم السلام خان جی تخیت الحمدللہ عمران بھائی ډیر خپل نیلم دے در سره ماشاءالله شلم والا بالکل جی ددی سره دے جی ددی شاباش ریټ جی 120 120 روپے بھائی 160 روپے ورکې 120 120 پورې ورکې ماشاءالله دا یو ګته سونه وزن ورکې یو ګته کې راځي تقریبا 7-8 کیلو وزن 7-8 کیلو ماشاءالله صحیح او دا شالم دے کنه جی بھائی دا ډیر مننه بازار ډیلر دی بالکل نه نه ارزانه دی خرچا کړی دا هغه سن برابر جزاك الله عمران بھائی ڈیرا مانا نا السلام علیکم السلام علیکم سناولا بھائی څنګه الحمدللہ جزاك الله جی سناولا بھائی دا گوپی توڑا پسو دا خو نن جی دا 7.5 کور خرچ شو جی ماشاءالله نن ریټ خو نن ماشاءالله ریټ خو سبور 4.5 کور خرچ صحیح او تاسو سره بس یو سو توڑی پاتې دی بقایا خو یو تاسو توڑی پاتې او نور خرچ دی نور خرچ دی صحیح ماشاءالله دا یو توڑا سونه وزن ورکړي جی دا خو دا سی شپږ دړې وزن ورکړي چې دړې 30 کیلو پورې کنه جی او دا کمې علاقې دی جی دا مردان ناراض مردان ناراض ډیر مهرباني جزاك الله جی السلام علیکم حاجی صاحب وعلیکم السلام حاجی صاحب سنگے طبیعت ہم خدا جی جزاک اللہ جی ڈیر مننا بس دا گوپی ہو جی لو دا کو کون تھی گوپی پاتے تھے بقایا ہوا تو جی بالکل ماشاء اللہ جی ڈیر مننا حاجی صاحب جزاک اللہ السلام علیکم نواب بھائی وعلیکم السلام سنگے جی خیر الحمدللہ ماشاءاللہ مرچکے ہم ڈیر اقسام ساتلے نواب بھائی ددی ریٹ رات لگو ہے جی دا جی دا خرچو 500 پوری تقریبا خ جی تم بیش 500 پوری تاسو خرچ کو بولے کے خرچو خ بولے کے خرچو صحیح دا تاسو 100 پوری 5.5 خرچو بس 5.5 پوری صحیح دا ہم دا 50-60 روپے مزدوری کا نا جی صحیح دا دا کم علاقے دے جی دا ٹیلا بنا دے کے ہم دی پشاور دے صحیح دا سونا وزن ور کیو توڑا 12 کلو 12 کلو صحیح شجی او دا بل جی دا مرچ کے رات ہوئے جی دا دا شو خرچو 800-900 روپے پوری کا او دا دا کم علاقے دے دا ممن دے جی ممن دے جان جی صحیح شجی دام جی لوکل مرچ کے دے ٹیلا بن دام دا ٹیلا بن دے دا کو لگ نریخ کاری جی بس دا کچے کرے شو گولے صحیح صحیح او نور کوئی ٹیسٹ صحیح دے کنا صحیح تو کوئی صحیح دا صحیح شجی ڈیرا مہربانی نواب بھائی جزاک اللہ السلام علیکم لال فضل بھائی تاسو څنګه لال فضل بھائی خیر جزاک الله لال فضل بھائی ټماټر اوسره دے ټماټر سکالي دي سيدي کنه بيخي صحیح ها تم رارزان دي دا څه دړې څنګه دي دړې پسن 100 روپے 100 روپے کیلو خلکو خلک بس صحیح صحیح خبر جی ادا کیلو څنګه 20 روپے راغل کنه جی 100 روپے دا وګوره جی خپل برابر دي جی خپل برابر دي بالکل برابر دي.